خلق دی. بهر حال نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر قسم قسم چې دی نو مخلوق هغه یې ولیده چې هغو ته سزاګانې ورکولی کېدې. بیا چې کله نبی علیه السلام واپس راته مکې مکرمې ته، نو د مکې قافله هغه د شام نه را روانه وه، مکې ته راتلله. نبی علیه السلام پې سلام واچو. هغه ووایي چې د اواز خو د محمد صلی الله علیه وسلم دی، ولې پته نشته چې څنګه اواز. نو نبی علیه السلام هغه خو هوا و تېر وته، ولې دوی وپېژندله، په دوی سلام هغه واچو. بیا چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه دا خبره هغه وکړه، نو څه دوستانو ورته دا مشوره ورکړه چې دا د چا په مخ کې مه کوه، دا خلق به تکذیب کوي، دا خلق به قاړې مسخرې کوي، دا مه کوه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه خبره هغه وکړله. ابو جهل ته خبره ورسېدله. نو مخکې به ابو جهل نبی علیه السلام سره څوک یو ځای کېدو ته نه پرېښوده. په دغه وخت کې د الله اوس قدرت ته ګوره، د نبی علیه السلام څخه راغی، تپوس یې ته وکړو، ورواره وې تا داسې چېرته بېګا څه خبره لیدله؟ نو نبی علیه السلام ورته او وی څه دې لیدلي دي؟ نبی علیه السلام هغه ته دغه قصه وکړله. ورواره وی دا خلق که راجمع شم، دا د مکې مشران زه راجمع کړم، د هغو په مخ کې به ووایم. نبی علیه السلام یې ولې به ونه ویم؟ د هغو په مخ کې هغه به ووایم. په خپله دا خلق راجمع کوي، راشئ، یو رابالي بل رابالي. د زمونږ استاد به وي مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه، وي ده په 144 لګول وه، او په خپله بیا اوچته کړه. نو په خپله دا خلق راجمع کړه. نو بیا نبي علیه السلام ته یې ورواره خبره کوه که نه؟ نو دغه نبي علیه السلام دغه خبره وکړله. نو ځینې خلقو داسې تاړه یې وولې او وتښتېدل. ځینو خلقو غوږونو کې ګوتې کېښود چې دا موږ اورېدی نه شو. ځینې خلق هغو دغه چې ایمان یې راوړی و، ایمان یې کمزوری و، هغو یې سړو دا داسې دروغ چې په یوې شپه کې بیت المقدس او بیا تلل راتلل. بیا دو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم امتحان یې کو. ورته یې خط چې بیت المقدس ته تللی دی، بیت المقدس دروازې څو دي؟ نو اوس یې تاسو دلته راغلي، نو تاسو به دروازې چې دی نو شمارئ، کړکۍ به چې دی نو شمارئ. خو د ضد او د خبرې دپاره نبي علیه السلام ورته ووایي چې ما خو دروازې نه دي شمار کړي. وی الله تعالی دا بیت المقدس راته داسې سامړه کړ، دا یو قیل د حضرت علي رور و، قیل نومې و. وی د هغه د کور په مخ کې دا بیت المقدس راته داسې چې دی نو الله تعالی څرګند کړ. وی ما ورته وی چې ما خو شمارلي نه دي، ولې زه شمارم 1 2 3 4، دا مې ورته چې دی نو هغه شمار کړي. بیا یې وی ته چې راتلې نو زمونږ قافله وه، نو هغه قافله چې دی نو تا کوم ځای لیدله؟ نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم ورته هغه په پلانکي ځای کې ما لیدله. هغه یو ورته وی زمونږ څه اوښان وو؟ نو نبي علیه السلام ورته ما خو اوښان نه شمار کړي، خو سړي مې لیدلي وو، ولې دغه اوښان مې شمار کړي نه وو. وی الله تعالی راته هغه ټوله قافله څرګنده کړه. وی ما ورته وی چې وشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8، دا مې ورته شمار کړه. وی د دې شپنکیان څوک څوک وو او څو تنه وو؟ وی ما ټول د هغو نومونه مې واخیسته، پلانکی پلانکی هغه مې ورته ووی. بیا ما ته وی چې دوی به څه وخت رارسي؟ وی ما ورته چې نور چې کله هغه دغه کېږي، دا راخیږي، نو هغه وخت کې به دو رارسیږي. وی په مخه یې کوم اوښ دی؟ نبی علیه السلام د هغه اوښ رنګ وخو چې په مخه باندې پلانکی چې دی نو هغه اوښ دی. نو دور نه نور څه خبره جوړه نه شوه چې کوم تاریخ نبی علیه السلام هغه چې دی نو ښولی و. نو چې سهار مالته نو څنې نور ته یې کېنول، او څنې چې دی نو هغه کومې غاړې نه به چې دا قافله چې دی نو راتله هلته یې کېنول. نو که چېرته نور مخکې راوښوته نو دا موقع به موږ له جوړه شي چې وګوره دروغ یې ووایي که نه. ده خو وایي چې نور راخیږي هغه به راځي، نور خو راوښوت هغه نه ده راغلی. او که نه دا قافله مخکې هغه راله نور لا نه یې راختلی، بیا به موږ څه خبره هغه جوړه کړو. نو چې څنګه هلته هم کسان یې کېنول دي، دلته هم کسان کېنول دي. نو چې نور سیره وکړه، چې هغو چغې کړې وي، نور راوښود، چې دلته دو چغې کړې وي، قافله راورسېدله. چې په دغه ځای کې وما چې دی نو دغه شان هغه لاعلاج شله. نو الله تعالی په دې یوې شپه کې چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم د مسجد حرام نه مسجد اقصی هغې ته یې بوتلی، او دا په خپله الله فرمایي لنریه من آیاتنا، چې خپل د قدرت نشانې هغه دته موږ چې دی نو وښیو. نو د قدرت نشانې چې ګوره دغسې په یوې شپه کې دا دومره، او بیا په دې یوې شپه کې دا دومره چې دی نو اعمال، بیا په دې یوې شپه کې دا مختلف چې دی نو قومونه هغه چې دی نو قتل.
او بیا نبی علیہ السلام چې موږ ته بیان کړي دي، بیا صحابه کرام هغو خپلو شاګردانو ته بیان کړي دي، بیا دغه شان ګوره دا حدیثونه داسې هغه نن تاسو هغه خبرې هغه واورېدلې، دا به تر قیامته پورې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم خبرې هغه به دغه شان ذکر کېږي. تاسو ته ما وویل چې مخکني پیغمبران د هغو معجزې او د نبي علیه السلام د معجزو د هغې فرق دی. د نبي علیه السلام معجزې څه خو هغه وخت سره وي، ولې څه معجزې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم هغه داسې دي چې هغه به تر قیامته وي. هغه یو قرآن دا به تر قیامته پورې، یو احادیث د نبی علیہ السلام خبرې د نبی علیہ السلام اقوال دا به تر قیامته پوری، یو علماء حق دا به تر قیامته پوری، او یو په امت کې نیکان خلق چې دا ډیر خلق کوشش چې دی هغه وکړي چې د علماو نه خلق هغه واړی، د علماو نه هغه به هغه سړی اوړي چې هغه بېدینه وي. کوم سړی چې هغه دینداري هغه د علماو نه څوک اړولی نه شي، دا د هغه کمال نه دی، یا دا د علماو کمال نه دی، دا د نبی علیہ السلام کمال دی، دا معجزه ده. نو دا څلور معجزې، یو قرآن، یو حدیث، یو علماء حق چې هغه به حق خبره کوي، یو نیکان خلق په امت کې چې هغه به د علماء حق د هغو به ملګري. الله دې موږ د علماء حق ملګري کړي، او الله دې موږ د هغې خلقو د ملګرتیا نه وساتي چې هغو سبا د الله په مخ کې مختوریني او د هغو د جنډې لاندې موږ هم مختوریني. الله دې موږ د دغه شان مختورتیا د هغې نه وساتي. الله دې دې وخت سره دا مرګومه زیاته شوې ده، علماو باندې هم مرګ راځي، زموږ اقربه رشته داران او دا چارچاپېره او ټول موږ یو خلق یو، یو ژبې والی یو، د یو کلمې والی یو. نو څوک چې دنیا نه هغه تللي، الله دې ټولو مغفرت نصیب کړي، او ناجوړه الله تعالی دې هغو له صحت ورکړي. زموږ دا نوجوانان دي د دو ضرورتونه دي، الله تعالی دې هغې ضرورتونه دي هغو د خپلو خزانو نه پوره کړي. دې مدرسې سره تاسو ډېر تعاون کوئ او کړی دی، او دا ستاسو په تعاون باندې دا چلیږي. اگر چې د یورپ او د حکومت بد ارادې دي، هغو دا غواړي چې دا مدرسې دا چې دی نو هغه بند شي، او دا دو خپل کوم د دو چې کوم دغه دی دا طریقه ده، او دو چې کوم شی کوم تعلیم او کوم دستور په خلقو کې راولي، هغې کې دوی رکاوټ مدارس دي. نو انشاءالله دا مدارس دا به چې دی نو وي، او دغه خلق هغه بني، دغه پالیسۍ هغه بني. هر څوک کوشش چې وکړي. تاسو ته ما خبره کړې وه د مانسهره کې یو مدرسې محتمم صاحب څخه پخپله چې دی نو فوجي هغه ما خواله فوجي چې دی نو راغی صوبیدارو یا میجرو وی ما ته وی چې تاسو چې دا مدرسه چلوئ تاسو له څوک دا امداد راکوي؟ وی ما ورته وی چې ستا مور پلار شته؟ هغه وی یا. وی ما ورته وی چې هغه مور پلار د خیرات چې دی نو کوي؟ هغه وی چې او. وی ما وی چې هغه خیرات هغو کوم ځای کې کوي؟ وی دغه مدرسو له د جوماتونو کې دا علما او غریبانانو له ورکوي. هغه وی دقه زما ډونران دي، او دقه نو که ډېر دا خلق هغه چې دی نو د دې مدرسو بندیز دو باندې پابندۍ د هغې لګولو کوشش وکړي، خو انشاءالله دا مدرسې به وي او دو بني. الله دې موږ ټولو له عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله.